ربه زیږون دې زما شوی په یو داسې سیمه ربه زیږون دې زما شوی په یو داسې سیمه ځکه مې ډېر دردونه چوپ په اسویلو کې اوسي او چرته چې مینه د منصور غوندې په دار وخته چرته چې مینه د منصور غوندې په دار وخته او چرته چې دین لکه عمار په زولنو کې اوسي. بسم الله الرحمن الرحیم. درود و سلام په نبی محمد صلی الله علیه وسلم. په سټیج ناستو شاعرانو ادیبانو ادبپوهانو ادب او احترامات د جمعیت کارکنانو ته نیکی هیلې او راغلو ټولو ته نبی علیه الصلاة والسلام د امنیت سلامیت او روحانیت ډکه تحفه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. که اجازت وي صدر صاحب نو نظم یم خو نظم نه مخکې یو غزل دی وړوکی غوندې مطلع عرض ده وایي پته نه لګي خفه ده وایي پته نه لګي خفه ده خو بس خیر دی مړه ځه پته نه لګي خفه ده خو بس خیر دی مړه ځه او راخوره د هجر شپه ده خو بس خیر دی مړه ځه او دا د ظلم انتها وه چې په ما باندې نن وشوه دا د ظلم انتها وه چې په ما باندې نن وشوه د هر چا ژبه تاله ده خو بس خیر دی مړه ځه وایي مننه وایي ښه پوهېږم را به نه شي خو بیا هم په انتظار یم ښه پوهېږم را به نه شي خو بیا هم په انتظار یم ستا د روغ هره واده ده خو بس خیر دی مړه ځه وایي مننه وایي زه خو ستا حسن شاعر کړم درته هر وخت غزل وایم مننه وایي ښه پوهېږم را به نه شي خو بیا هم په انتظار یم ښه پوهېږم را به نه شي خو بیا هم په انتظار یم ستا د روغ هره واده ده خو بس خیر دی مړه ځه وایي مننه وایي زه خو ستا حسن شاعر کړم درته هر وخت غزل وایم زه خو ستا حسن شاعر کړم درته هر وخت غزل وایم چرته کړې تا ټپه ده خو بس خیر دی مړه ځه مننه وایي زه خو ستا حسن شاعر کړم درته هر وخت غزل وایم زه خو ستا حسن شاعر کړم درته هر وخت غزل وایم چرته کړې تا ټپه ده خو بس خیر دی مړه ځه او وایي دا د کوم جرم سزا کې زه بې کوره در په در یم دا مننه وایي دا د کوم جرم سزا کې زه بې کوره در په در یم شل جومات ورانه حجره ده خو بس خیر دی مړه ځه او مننه وایي دا د کوم جرم سزا کې زه بې کوره در په در یم شل جومات ورانه حجره ده خو بس خیر دی مړه ځه وایي عاشقان که له دنیا له معشوقې به ورسره وي عاشقان که له دنیا له معشوقې به ورسره وي اوس الټه هغه قیصه ده خو بس خیر دی مننه وایي عاشقان که له دنیا له معشوقې به ورسره وي اوس الټه هغه قیصه ده خو بس خیر دی مړه ځه وایي ما دا ستا د غمه وکړه مور مې داسې راته ویلي ما دا ستا د غمه وکړه مور مې داسې راته ویلي تا نن بیا کړې نشه ده خو بس خیر دی مننه وایي ما دا ستا د غمه وکړه مور مې داسې راته ویلي تا نن بیا کړې نشه ده خو بس خیر دی مړه ځه وایي ما دا ستا د غمه وکړه مور مې داسې راته ویلي تا نن بیا کړې نشه ده خو بس خیر دی مړه ځه وایي مختار زده وایي دا په کاڼو چې ویشتل شي یې خبر فخر افغانه دا په کاڼو چې ویشتل شي یې خبر فخر افغانه دا د ښکلي یار کوڅه ده خو بس خیر دی نظم ته لکه توجه غواړم سابقه پاټه یعنې قبایلي علاقه جاتو باندې مې لیکلی دی او د هغې حالات مې پکې ذکر کړي دي د نظم سرلیک دی چې د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه ما ته یو څو داسې خبرې وکړئ ما ته سکون چې د زړګي میلاو شي زه څو پوښتنې نن په جار کوم او هم د جواب یې انتظار لرمه ولې زموږ حقوق تر پښو لاندې دي
ولې زمونږ حقوق تر پښو لاندې دي، ولې زمونږ په غوښو بل پړسېږي، ولې زمونږ نختر چنار لمبه شو، ولې زمونږ بچي ویرونه کوي، ولې زمونږ وطن په وینو سور دی او ولې زمونږ ګودر په وینو رنګ دی. مننه وایي ولې زمونږ اختر خوشي نه لري، ولې زمونږ اختر خوشي نه لري، ولې د ناوې لاس په وینو سره شو، ولې محروم موږ له تعلیم څخه یو، ولې زمونږ وطن روغتون نه لري، ولې د قام مې زندانونه ډک دي، ولې زما په کور بمونه اوري، ولې په موږ دا بندیزونه لګي او ولې محروم له سهولات یو موږ. مننه. ولې په موږ شوه د ځمکه تنګه، ولې په موږ شوه د ځمکه تنګه، ولې دا موږ له نوکرو باسي، ولې په موږ دغه تورونه لګي چې وحشتګر او دهشتګر مې بولي، د شتګردۍ څخه نفرت لرمه خو دا ظلمونه اخیر نشم زغمې، زه د هما واړه حقوق محروم یم او د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه. مننه. د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه، د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه. موږ خو همیش د قربانۍ پیش کړي، موږ د سپین ږیرو تل عزت کړی دی، موږ دا ملک په خپلو وینو ساتو او موږ له دې پرچم نه ځان قربان کړو، موږ د دې د عظمت خیال ساتلی، موږ د دې ښه درناوی کړی دی، موږ همیش د بل په غم یو شریک، موږ د خور په سر ټیکری اچو، موږ نه په چا پورې ملنډې کړي، موږ نه په چا پورې ملنډې کړي، موږ نه د چا عزت ناموس لوټلی، موږ نه په چا باندې ماتم جوړ کړی او موږ نه د چا اختر په غم بدل کړو، موږ نه د چا نه څه دولت وهلی، موږ نه د چا نه څه دولت وهلی، موږ نه د چا څه مزدوري نیولي، موږ نه د چا د دین مذاق کړی دی او موږ نه د چا څه دښمني کړې ده، موږ نه د چا د قانون سپکې وایو، موږ نه د چا د ګریوان څیرلې، موږ نه د چا په مرۍ خولې ایښې ده او موږ نه د چا څه مزدوري نیولي، موږ نه په چا پورې تړون کړی دی، موږ نه د چا لار کې ازغې ایښې دي، د دې نه بعد هم په ما تور لګوي او ما د دې خپل وطن غدار یادوي، ما ته قانون وایل نه راکوي، موږ له خپل حق محرومه ساتي، موږ له خپل کورو ویستلی شو او موږ ته هېڅ حق د بشر نه دی حاصل. موږ له خپل کورو ویستلی شو، موږ ته هېڅ حق د بشر نه دی حاصل، موږ دا هر څه په خپل زړه تېروو، موږ تر اوسه فریاد نه دی کړی، موږ قانون د افتیار کې اوسو او د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه، د دې نه مننه وایي د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه، د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه. لا خو وزیر مې په خیمو کې اوسي، لا د مسعود د خولې فریاد اورمه، لا د مومن مړي کفن نه لري او لا باجوړ کې وحشت هغسې دی. وایي د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه، لا خو وزیر مې په خیمو کې اوسي، لا د مسعود د خولې فریاد اورمه، لا د مومن مړي کفن نه لري او لا باجوړ کې وحشت هغسې دی، لا د خاطر قوم افریدي ژړېږي، لا شینواري د ټټر وینې درومي، لا د بنګه اشنا سلګۍ دي په خوله او لا ورغزو کې هم اورونه بل دي، لا مننه وایي لا د بنګش اشنا سلګۍ دي په خوله لا ورغزو کې هم اورونه بل دي، لا د تورو اشنا خندا ورکه ده، لا خو د کور میلاس په وینو سره دي، لا د شلمان هره دره ژړېږي او لا ملاګوري سوال د امن کوي، لا سلارزۍ سترګو کې نم ګرځوي او لا خو په بنو مازدیګر نشته دی. لا د خاطر قوم افریدي ژړېږي، لا شینواري د ټټر وینې درومي، لا د بنګش اشنا سلګۍ دي په خوله لا ورغزو کې هم اورونه بل دي، لا د تورو اشنا خندا ورکه ده، لا خو د کور میلاس په وینو سره دي، لا د شلمان هره دره ژړېږي، لا ملاګوري سوال د امن کوي، لا سلارزۍ سترګو کې نم ګرځوي او لا خو په بنو مازدیګر نشته دی. دا واړه رونه مې زخمي دي، زه به د کوم یوه پرهر ستایمه، زه خپل پرهر لره درمل نه لرم، زه لا زخمي بدن ګرځمه، زما د دردونو احساس نه لري څوک، زما آهو پورې خندا چې کوي، زما فریاد چې ورته جرم ښکاري، خو ما په زړه د صبر ګټه ایښي، دومره دردونو کې چې چوپ اوسېږم، واړه غمونه په خندا زغممه، لا مې تر اوسه ګیله نه ده کړې او د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه، د دې نه اخیري باندې وایي د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه، د دې نه بعد هم دهشتګر یم زه. ګناه مې دا چې قبایل پیدا یم،
ګناه مې دا چې قبایل پیدا یم، نه زه مریض له هسپتال لرمه، نه په وطن کې مې څه سکول جوړېږي او نه عدالت عین قانون شته دلته، نه د ظالم نه انتقام شته دلته او نه د مظلوم آه تر پاداره رسي. نه اوس په مړي جړېدلی شو موږ، نه مو اختر نه مو خوشي معلومه، نه اوس وطن باندې سپرلي را درومي او نه اوس په کور مو ګلان غوړېږي. او دلته خو هر څه بدل شوي دي اوس، دلته خو هر څه بدل شوي دي اوس، دلته اوس نوي مناظر ښکاري، دلته د حق خبرې جرم لري او دلته ملا بیا د منصور دښمن دی. دلته د مصر بازارونه ټول دي، دلته خو هر څه بدل شوي دي اوس، دلته اوس نوي مناظر ښکاري، دلته د حق خبرې جرم لري، دلته ملا بیا د منصور دښمن دی. دلته د مصر بازارونه ټول دي، دلته یوسف باندې داونه لګي، دلته حباب په سرو سکروټو سوځي او دلته هم ملا شي د بلال داغلی، دلته عمار په زولنو کې اوسي او دلته عرب یا ذکریا کړلو چا، دلته حباب په سرو سکروټو سوځي، دلته هم ملا شي د بلال داغلی، دلته عمار په زولنو کې اوسي او دلته عرب یا ذکریا کړلو چا. زما د قام صرف ګناه دغه ده چې پاک اسلام باندې مین دي، دغه د بسیاره بغاوت یې کړی او په غلامۍ د محمد خوشحال دي، ځکه خو دومره زحمتونه زغمي او لا یې د چا نه پور اخیستی نه دی. فخر افغان ځکه نارې وهمه، د دې نه بعد هم د شتکر یم زه.